یا دا حضرت عمرو چې په دارالندوه کې فیصله وکړه د مکې د رؤساو سره چې دا توره واله پتی کې مجمع چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سر درته پکې ټومبلې راوړم د دارالندوه نه راووتو ور روان شو ډېر په غصه او په جذبه روان دی یو صحابي ورته مخې ته راغی این یا عمر یو طرف ته شه تاسو چې د کومې شمې پروانهګانې اوس به تماشا و هغه ورته لیونی شوې داسې شمه ده چې د هغې رڼا ستا کور ته هم رسېدلې ده څنګه ورشه د خور خبر دیواله خور دی مسلمانه شوې ده واپس را منډه کړه کور ته دروازه بند وه او خور یې دننه لګیا وه قرآن یې لوستو او دا آیات وی چې طه ما انزلنا علیک القرآن لتشقى دروازه یې وټکوله خور هغه د قرآن آیاتونه چې پسې لیکلي وو هغه یې پټ کړه او راله رور ته یې دروازه لرې کړه دا زما د راتلو نه مخکې تاسو لوسته غریبه ګبره شو راوینیوه ښه یې وواله پې د پاسه یو خی راغی هغه یې مواله خور یې ورته ویلې نوره مې مه وه خو په خدای قسم چې کوم شی زما زړه کې ننوتی دی چا تې په واله ونه باسي حضرت عمر یا ډېر نیغ ولاړ یا سرنګون شو ورته ویل خورې هغه زما د راتلو نه مخکې دی چې کوم قرآن لوستو هغه لږ بیا ووایه خور یې په وینو رنګ وه او ورته ودرېده او ورته وایي چې ستا د راتلو نه مخکې ما دا وی چې طه ما انزلنا عليك القرآن لتشقى ده په جړا شو خور رونی و چې دا داسې ښه قرآن تا ته چا ښودلی دی مام ولا بوزه خور مخکې او دی ورپسې و د رسول الله صلی الله علیه وسلم مجلس ته یې راوست رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته پاڅېدو ویل عمره بیا څه جګړې لا راغلې و یا رسول الله جګړې ته نه یم راغلی دې دپاره راغلی یم چې کوم قرآن دې زما دې خور ته ښودلی دی ما ته یې مخایه اریان په دې ما چې حضرت عمر غوندې سړی یو آیات د خور د خولې اوري او د پیغمبر مجلس ته ځي او سرنګون کېږي نن هغه ټول قرآن ستا په دې وطن کې او په دې ملک کې پروت په خدای قسم چې یو آیات خو پرېږده په ټول قرآن نه موږ عمل ته تیار یو نه پې د عمل تیار ښځې او نر واړه او زاړه نن د هغه قرآن نه باغیان دي چې کوم قرآن ته حضرت عمر سرنګون شته نن تمام ملک وګورئ د بغاوت مرکز دی هر ادا زمونږ د قرآن نه بغاوت دی هر خبره زمونږ د قرآن نه بغاوت دی مړی ژوندی زمونږ د قرآن نه بغاوت دی تصور رسول الله صلی الله علیه وسلم حضرت عمر ته ویلی چې قل لا اله الا الله محمد رسول الله حضرت عمر پاڅېدو توره یې راوویسته یا رسول الله زه به اوس وګورم چې تا ته څوک اوچت وګوري په دارالندوه کې کافر په تمه ناست و چې اوس به د رسول الله صلی الله علیه وسلم سر مبارک چې دی په توره کې ټومبلی راوړي او یا ورغی دی او د بیت الله په خوا کې اعلان و دارالندوه هغه وخت کې دغه ځای کې وه چې دا دې وخت کې باب سعود چې کوم ځای کې دی اعلان یې وکړو چې او د مکې رؤساو سردارانو واورئ څومره کوشش او څومره منډې ترړې چې ما د کفر دپاره والې وې د نن نه بعد به هغه منډې ترړې او کوشش د اسلام دپاره وي او که چا غږ وکړو نو دا توره ګورئ سرونه به قلم کړ په ټوله مکه کې د کافرو په کورونو کې مړي نو جړاګانې شروع شوې چې حضرت عمر مسلمان شو د کفر بیړه تباه شو عزیزانو بیا چې کوم تنظیمونه د کفر بیا جوړ شو او کوم تکلیفات او مصائب سامنا شو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته تاسو ته وایي اخره دا چې حکم شو چې مکه پرېږده یو بل ځای ته زه تا هجرت حکم کوم رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې یا الله دا مکه خو زما آبایی ښار دی دا خو زما ډېر خوښ دی ما ته چېرته لیږي الله پاک ورته فرمایل چې هغه ځمکې ته دې لیږمه چې کومه ځمکه زما خوښه ده د مکې ځمکه ستا خوښه ده او د مدینې ځمکه زما خوښه ده ته به هجرت کې مدینې منورې ته عزیزانو مجبور شو ملک پرېښو
ابو بکر صدیق سره صلاح وکړه چې زه د هجرت حکم راته وشو او یا رسول الله ته چې په مکه کې نه نو زه مکه څه کومه زه به در سره یم دوه خان مې ساتلی دي په یو به ته سور شي او په یو به زه سور شم او روان به شو کفارو ته پته ولګېده چې د هجرت کوي مدینه مکه پرېږدي شپه کې به روانېږو وی فرمایل چې لما کټ کې به څوک سملی که کافرو چرته زمونږ تلاش کولو حضرت علی ورته وفرمایل چې ستا کټ کې به زه سملمه کاش چې ستا پسې څوک مرګ لراشي او ستا په سر کې زه قربان شم عزیزانو د شپې ټولې مکې نه کافرو ګیراو کړی و پیرې ودرولې وې چې په کومه لار دی وځي چې درنه بچ نشي رسول الله صلی الله علیه وسلم چې په ورغه ټول پیرادار ناست دي او نظر یې نه لګي بیهوش حضور علیه السلام خاورې راواغستې او په سرونه یې ورته واچول او د سهار چې شو پته ولګېده چې په کومه لاړو په کومه لاړو ټول ویل مونږ خو ناست په مونږ نه دی راغلی اوس دی خو وګورئ الله پاک چې سړی ساتي هغه ته څوک څه ویلی شي او الله پاک چې رانیسي څوک یې ته خلاصولی شي نن هغه طاقت د دې دنیا هیر دی چې یو داسې طاقتور ذات په دې کائنات مسلط دی او مالک دی د دې کائنات چې هغه څوک ونیسي څوک یې خلاصولی نشي او چې څوک نه نیسي څوک یې نیوی نشي عزیزانو دا واورئ خدای ته رجوع شئ خدای ته د بنده اسرې پرېږدئ ایو بزرگ وی چې شیب نے ادهم د نواب لباس بدل کا شیب نے ادهم د نواب لباس بدل کا رستو کا کارونه د دنیا عشق والکړه کړه په عشق د یو کې عاشقان په ځان لکونا په یو مین شي دنیا به پتا مین شي او چې د یو دشمن شي دنیا به دشمن شي دنیا نو عزیزانو اصل د دوستای قابل چې دی هغه صرف او صرف د خدای ذات دی بل څوک نشته د دوستای قابل صرف د خدای ذات دی بل څوک دنیا بس یو دغه دوستان بس د دنیا دوستان او آشنایان چا د پاره چې تاسو ګناونه کوي دا دوستان دي ایو سړی مړ کېدنو چا ورته دوستان دي ډیر دي دوی بس کوي هغه ورته پھول کھلا رہیں گے لحد میں جن سے یہ امید تھی پھول کھلا رہیں گے لحد میں جن سے یہ امید تھی وہ بھی پتھر رکھ گئے سینے پہ آج مرنے کے بعد هغه دوستان چې ماوي چې زما په قبر به ګلونه وره زما د مرګ نه رستو هغه زما په سینه باندې کانی او خاور راواچولې تاسو ګورئ دا سړی چې خخیږي کنه څومره په شخ باندې دا بلچی وایو تیار شي ټول تلار شي आवाज یې دغه ځکه لاندې سوکي ور سره یو د خدای ذات کداغه ذات کې په دغه تیار کې مرګره نه و عمر لبه د بیړه د لومبای شپې نه تبا عمر هغه کم شی دی په دې کائنات کې چې دار شي نه زیات یقیني دی هغه صرف مرګ دی هر شی غیر یقیني کې دی شي واحد شی چې دی هغه مرګ دی چې په دې کې څه شک نشته هر روح والا دا تصور کوي یو ورځ بدر نه دا ساوزي او ډانچا به پرته څوک به علم بي څوک به جنازه وکي او څوک به خاخ دا هر څه بدل تپاتش او ته پرې ابو بکر او عمر رسول الله صلی الله علیه وسلم چې روان شو غار ثور راضی پلار کې د مکه او مدینه په منځ کې غار ثور ته ورسید غار ثور چې د عزیزانو ډېر اوچت دی پاس پغره کې یو غار دی چې هغه د غار حران هم ډېر زیات اوچت هغه ته وختل او پکې کېناست کافرو ته چې پته ولګېده د ورپسې منډې ترډې په یو آن کې کونتر ته حکم وشو چې د دې غار په خوله کې سکندونو کې جاله جوړه کړه دا په دیوال باندې دا جولاګې چې ورته وایي دې ته حکم وشو چې جال جوړ کړه د دې غار په خوله کې کونتر جالم جوړه شو او د جولاګي جالم جوړ شو کافر راله ګرځي اخوا دې خوا چې دلته دې کې نه ننوته بل ورته وایي چې نه یاره دا هغې کې د کونترې جالې دي که سړی نه ننوتی وی خدا به
ورانه شوی وي دلته نه دی او دوی یې دننه اوري لګیا دي. څوک چې الله ساتلو غواړي نو د کونترو په جال وي ساتي که نه. صد سکندری یو مشهور دیوال دی اوس هم موجود دی. رحمان بابا وی دغه باغ بد اخلاص نشي د خزانه، دغه باغ بد اخلاص نشي د خزانه، کچا پیرت نصد د سکندر کې د ژوند دا باغ دی د خزان هوا چې راشي نو خلاص بنشي. که د سکندری دیوال ته نګیر چا پیرتاو کې هم بم پکې لړش دوی ګروي هغه یاوري دنناو فیصله کوي چې دی غار کې نه ده. عزیزانو په دې غار سور کې دریش په تیرې اوس دا اندازه تاسو لګوي چې دریش په دغه غار کې رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې امت لپاره دی بسکلی سي او دی بخړلی سي په دې غار سور کې د اوبو به څه چل کولو او د خوراک به څه چل کولو. آخر کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته خوب ورغله. صدیق اکبر خپل دکړه او ورته وی چې یا رسول الله زما د پتون باندې سر کې دو دوستان په لار روان یو ویلې مال خو خوب راغی خو به بالغ ته خوب ناراضي ابل ورته خپل دکړه د سر د زما په پتون کې ده پردې وطن دې پکې نشته بالغتونه دلته سر کې ده. حضور علیہ السلام د ابوبکر صدیق په پتون باندې سر کې خو او د څومره سوري چې په دې غار سور کې صدیق اکبر د خپل کمیس او صادر اوشنلو پاسورو کې اټوټي کې خوي چې د بار نم دشمن چرته ونه ګوري او زما د محبوب ته تکلیف نه رسي. یو سوره پاتې شو چې هغه د پاره کپڑا نوا نو دا بل خپل غزول دا پوند پاغه سوري کې ورکه چې پوند کې خو نه دننه نه مارو چې چلو نو اوس ابوبکر صدیق خوځي نه چې که او خوځي دم زما د محبوب د خوب کې چرته فرق را نشي. اسی رښتیا وایي چې تاسو دو دوستان یو په یو غار کې چرته پټي یو در کې مارو چې داسې به وکړي ها وای ماما خدای راستي دومره چغې جوړې کړي وای مارو خوړم خو به کوي دغه ایمان به پیدا کوو نو هله به ایمان تېرو دغه ایمان پیدا نه کړو نو ایمان تېرول په آرام کې نه او بیا په پاکستان کې ایمان تېرول یو عذاب نه اوس خدای پاک په دې غټو عذاب راوسته دي. دا د بجلی اغلا لپاره چې د فوجیان مقرر کړي پایات آباد کې خو معززین اوسېږي کنه معززین زمونږ وطن کې چې چرته لږ داسې خانګوټې غوندي نو هغه ته معززین وایي او تاسو ته وایي دلته یو دی چې د سړک ته راوځي نو داسې خلک نه نیچ پیچ کوم سړي باندې چې د خان نامه نه وي که نه د نورو خلکو ته نیچ پیچ تاسو نیچ پیچ یې دا لمراد نیچ پیچ دا خوار زار خلک نیچ پیچ سګرټ نیچ پیچ تاسو پوه شوئ او بلګي پته په قیامت کې چې دا نیچ پیچ په کوم خوازي او دا معززین به کوم خوازي فوج په خدای راوست پایات آباد کې معززین چې درانی ولې دي د بجلو په غلا کې پوه شوئ معززین خو د بجلو غلا که غریبان کوي خو څه وجه کې دی شي چې لکه 2000 روپۍ تنخواه ده او په 2500 بل راشي نو د کور ورانېږي په بس کوي. اوس چې لکپتیان کارخانه دار میلیونو والا دا د بجلو غلې کوي ملاو ور سره څوک یو کوي د چا په وجه حتی سټوله ته پته نو یو رنگ کې عذاب نه دی چې الله پاک په سړی نازل کړي بل اور دلته بالا مانه تا راغلی و 13 ورځې کې نو او چې ګور یو سړی دکان لټک ورکوي او منډه وایي دکان لټک ورکوي او منډه یو معززم منډه والے هغه څه چل دی فوجیان راغلي نو ته خو غریب نه یې نو عزیزانو عرض مې داو چې ته خپل ځان ته وګورئ دا مونږ څه کوو زمونږ دا ژوند څنګه دی روټۍ دې نه جامې دې نه او الله دې راضي وي نهر دې او الله دې ناراض نشي. نو ابوبکر چې مارو چې چلو نو د ډېر درد نه خوځېدو خو نه خو د سترګو نه اوښې را پرېوتې او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې مخ مبارک ورته داسې وکړه ابوبکر ولې ژاړي او یا رسول الله مار چې چلی مو ډېر وخت
خو د سترګې مې بې ادبه وې تېوښې لاړې او نور خوځېدم ځکه نه چې ستا خوب خراب نه شي. ویل ښه مار یې راوغوښت. ولې دې د ابوبکر وچیچل؟ و یا رسول الله عیسی علیه السلام تقریر کولو چې ما نه وروسته به یو پیغمبر پیدا کېږي او په دې غار ثور کې به 3 شپې کوي. نو 600 کاله وشو چې ستا د دیدار په انتظار زه په دې غار کې ناست یم. دې سورو کې مې تا ته کتل نو ټول سوري د بند کړه. دا یو پاتې چې تا ته مې کتل هغې کې پونده کېښوه نو په ځان پوه شوی نه م او په ده مې چک لګولی معافي غواړم. مار حضور علیه السلام الحمد و قل هو ویل او په ابوبکر یې چوف که. ابوبکر ویل په خدای به دې قسمي که نه مار و نه څه و نه موچی وه هر څه لاړه. اوس تا راشه چې موچی وخوري زه در باندې ټول قرآن چوف کوم که ته جوړ شوې زما نه دا ګیره کله زما دا خپې دي د دنیا دمګرو دم کړې داسې راشي دغه پیو په ارام کښېنه ملا صاحب لاړې هغه خولې چې ادمونو به اثر کولو هغه خولې لاړې. قرآن د هر مرض دارو دی خو خولې نشته هر څه برای نام دی. ته کمپلیټ طور په قرآن لزان ژوند او زندگی وقف کا ته د قرآن یو ټکی بیا په اوبو چوف که که دا غوړي نه شو نو ما نه دا ګیره کله کوي.